بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم ګران زده کوونکو. وایي چې که نن روان نه شئ سبا مجبور استئ چې منډې ووهئ، نو خپل کارونو ته نن نه ځان واچوئ، نن نه شروع کوئ تر څو چې وخت درباندې تیر نه شي او سبا د منډې حاجت نه شي. ګران زده کوونکو، مونږ په دې درسونو کې راځو د 1400 کال فورمونه په پښتو ژبه حلوو. هیله ده چې نور درسونه مو درسره لیدلي وي. نن راځو مونږ د بلف ولایت دویم فورم دریم لوست، چې موږ دلته ریاضي برخه کې یو او سوال هم 15 سوال تر رسولی او نوره برخه به انشاءالله نن په دې ویډیو کې کار کوو. ګران زده کوونکو، نن سوال د 16 سوال ویلی دی چې یو آرموکا فضا ده، یعنی دریبودي فضا یې موږ ته راکړې ده، یو ویکټوري راکړی ده چې ای مساوي کیږي اکس وای او زد. صحیح ده؟ دلته موږ ته ویلي چې دا په سطري شکل سره بیانیږي. کله چې موږ ګران زده کوونکو په یاد وي، کله چې یو ویکتور په سطري شکل وایو، همیشه په یاد وي چې اکس اول لیکو، یعنی اکس اول لیکو او دې سره د آی ویکتور چې واحد ویکتور ده دا لیکو، جمع وای جی لیکو، جمع وای زیټ کلیکو، یعنی په دا شکل، یعنی په دې ډول موږ لیکو. مثلا که یو ویکتور موږ ولرو درې څلور پنځه، موږ بیا دا لیکو داسې درې آی جمع څلور جی او پنځه چې ده پنځه کی پنځه کې، چې دا معنا د اکس ورکوي، دا د وای ورکوي او دا د شي ورکوي کا ورکوي. په دغه ډول باندې بیانیږي چې دویم ځواب یې صحیح ده. صحیح ده. بل سوال دا ګران زده کوونکو وایي، که چیرې دوه ویکتورونه وي باید په یو بل باندې عمود وي، یعنی دوه ویکتورونه یو او بل وي، دا دواړه په یو بل باندې عمود وي، نو دې کې کوم شرط صحیح ده؟ په یاد مې ګران زده کوونکو چې دوه ویکتورونه هغه وخت یو بل عمود کېدای شي چې سکالري ضرب، یعنی ډاټ پروډکټ، سکالري ضرب مساوي څه شي؟ مساوي صفر شي. کله چې سکالري ضرب مساوي صفر شي، نو دا ویکتورونه جواب سو راوځي، جواب صفر راوځي، چې د ویکتورو په درسو کې نور برخې تاسو مطالعه کوي شي. بل سوال راغلی ګران زده کوونکو چې یو پر دوه د ای ترانسپوز، دلته بیا ترانسپوز ده مساوي ده درې دوه یو او اتو سره. ګران زده کوونکو، دا سوال وخت نه عمل شوی ده. مثلا دا سوال موږ سره قبلو کوی شي، دا سوال موږ څنګه کوو؟ یو دفعه ترانسپوز کې ترانسپوز، کله چې دا سوال بیا ترانسپوز شي، یعنی هر سوال چې دوه دفعه ترانسپوز شي خپله راکوي، نو یو پر دوه خپلې لیکو، دوه دفعه ترانسپوز خپله کیږي ای ده، یو پر ای مثلا یو پر دوه ای مساوي کیږي درې یو دوه اته. یعنی موږ یو خاصیت لرو چې ای ترانسپوز بیا ترانسپوز ځوابي سوره وزي ای راوزي. د خواص د میټریکسونه دي، ذره په اطراف دوه کوو، دوه دوه سره لاړه ای مساوي کیږي دوه ضرب کې دوه په دریو کې شپږ، دوه په دوه کې څلور، یو په دوه کې دوه، دوه په شاتو کې شپږ، چې شپږ څلور، شپږ څلور دوه او شپاړسې ځواب دی. چې دلته موږ نه غوښتي دي چې د اصلي قطر یا د فرعي قطر مجموعه بیا څومره کیږي، یعنی دغه فرعي قطر ده د دې مجموعه دوه جمع څلور ده، چې ځواب یې څومره وځي؟ شپږ. شپږ ځواب ده او دریم ځواب صحیح ده. وایي که چیرې درې ټکي په یو امتداد باندې نه وي، نو څو مستوي ګانې ترې تیریږي؟ موږ ویلي دي چې درې ټکي کله چې په یو امتداد باندې نه وي، یا د یو خط امتداد باندې نه وي، دي نفتانه او یو مستوي تیریدلی شي، فقط او فقط یو مستوي ترې تیریږي. چې دا موږ په یو لسم صنف ریاضي کې مطالعه کړي دي. ګران زده کوونکو، بل سوال د انتیګرال سوال دا راغلی ده چې انتیګرال د ساین د پنځه اکس ډي اکس، چې دا ځانته یو ساده تاوي سوال ده، یو ساده فرمول لري چې یو پر پنځه انتیګرال د ساين چې دا منفي ده، منفي کوساین د پنځه اکس جمع سو ده جمع سي، چې ځواب یې همدغه شی ده. او که طریقه یې زی راسم پنځه اکس مسې یو نیسی، مشتق واخلی پنځه ډي اکس کیږي، ډي اکس مسې کیږي ډي یو، دلته موږ دواړه خواوې پنځو ویشو، ډي اکس مسې کیږي ډي یو پر پنځه، چلته وځو کو انتیګرال ده ساین د یو، ساین د سو کیږي ساین د یو، ډي اکس په جې سو وځو ډي یو پر پنځه، پنځه باندې باسو یو پر پنځه انتیګرال د ساین د یو ډي یو. صحیح ده. یو پر پنځه په خپل ساین د انتیګرال د ساین څخه کیږي ګرام ځکه کوم منفي کوساین د یو، یعنی کوساین د پنځه اکس جمع سو ده جمع سي، چې ځواب ده په شیر او زیو لاند فرمولې هلته موږ ته لاړو چې جواب تو ایم. صحیح ده. بل معادله ورکړې ګران زده کوونکو، د پارابول معادله ده، ویلې دي چې اکس مربع مساوي کیږي اته وای. صحیح ده. د دې راس منو وخته ګران زده کوونکو، کله چې یو پارابول کې راس یعنی مبدا کې وي داسې معادله لري، او کله چې په اچ وکا کې د سي چې اکس منفي اچ کل مربع مساوي کیږي سلور پی وای منفي چې ده وای منفي کدای اصلي شکل ده. نو دلته ګوري تاسو چې اچ هم نشته کم نشته، نو راس د دې چیرته وي؟ صفر او صفر. تو ځواب یې راوځي صفر او صفر. صحیح ده. بس اندس بل سوال درې درې شپ سوال راغله، دوی ویلي دي چې اکس مربع مساوي کیږي سلور وای، نو د دې راس بچي د دې راس هم صفر او صفر ده،
چې تحلیلي هندسي په درسونو کې مکمل در سره لیدلی شي. صحیح ده. بل سوال د ګران زده کوونکو، انتګرال د بیا هم تکرار سوال د اندی غوندې لیږي. انتګرال د اته ساین د اته ایکس، بس دا سوال یې ورکړی دی، وایي حل کړئ. اول خو اته باندې ولیکئ، دغه د اته ضرب یې دا مادرته ویل چې دغسې لنډې فورمول هغه کې منفي یو پر اته کوساین د اته ایکس جمع سو د جمع سي، اته د اتو سره لاړل، منفي کوساین د اته ایکس جمع سو د جمع سي، چې دلته مې پاس درته په طریقې باندې حل کړه. کولی شي دا سوال هم په همدغې طریقې سره. دشم سوال ده د بلخ ولایت دویم فورم سوال سوه کال، چې اف ایکس مساوي کیږي ای په توان د ایکس منفي لس تقسیم پر ای په توان د ایکس جمع لس، د دې ډي وای پر ډي ایکس یو وخت دی، چې هدف یې دا دی چې د مشتق واخلئ. تابع د کسر په شکل ده. کله چې تابع د کسر په شکل، یعنی وای مساوي یو پر وی وي، مشتق لپاره وای زبر مساوي کیږي یو زبر وی منفي وی زبر یو تقسیم پر وی مربع. دغسې اخلو دلته چې مخته لاړ شو، اف زبر ایکس مساوي کیږي یو زبر مشتق د دې ای په توان د ایکس ضرب ای په توان د ایکس جمع لس، لس منفي مشتق د دې ای په توان د ایکس ضرب ای په توان د ایکس منفي لس پر یو مربع ای په توان د ایکس جمع لس کل مربع. دغسې کیږي. اوس اف زبر د ایکس مساوي کیږي دا ضرب کې ای په توان د ایکس ضرب ای په توان د ایکس ای په توان د دوه ایکس، او دا په دې کې ضرب کوي مثبت لس ای په توان د ایکس، دلته دا ضرب کوي دسه منفي ای په توان د دوه ایکس، دلته ضرب کوي مثبت لس ای په توان د ایکس تقسیم پر ای په توان د ایکس جمع لس کل مربع. شي دلته ای په توان دوه ایکس د منفي ای په توان دوه ایکس سره خلاص شو، لس او لس شل، شل ای په توان د ایکس تقسیم پر ای په توان د ایکس جمع لس کل مربع. څه کیږي چې ګران زده کوونکو؟ ځواب راوځي چې د ځواب دویم ځواب صحیح ده. سمه ده. بل سوال د ګران زده کوونکو ویلي دي چې تاسو داسې فکر وکړئ چې به ډیټای راکړی ده، مثلا ویلي دي چې یو سلو شل، سل نور یو سلو څلوېښت، مکتب سوال ده، مثلا کتاب سوال یې راکړی ده، نوي پنځه اتیا او سوی ده اتیا ده، داسې راکړل شوی ده. موږ ته ویلي چې تاسو د لومړي او د دریم چارک ځای موږ ته وټاکئ، چې یعنې لومړی چارک او دویم چارک دریم چارک چیرته ده. ګران زده کوونکو، د چارک د پیدا کولو لپاره اولین کار چې کوئ، ډیټا منظمه کوي، مرتبه کوي. مثلا اول اتیا ولیکئ، صحیح ده، هغې خونه صحیح ده. ګران زده کوونکو، خود یې خونه بینې، مثلا حسابېږي داسې نزولي شکل ورکوي، سودی شکل ورکوي، اتیا ده، پنځه اتیا ده، نوي ده، او یو سلو څلوېښت ده، بل مثلا سل ده، او بل څو ده، یو سلو شل. صحیح ده. دا وخت چې اول یو سلو اول سل راځي، او بیا یو سلو شل، او وبخې او یو سلو شل، او بیا اوسو راځي یو سلو څلوېښت. دغسې. صحیح ده. دا کار چې وکړو. دویم کار چې کوئ، ډیټا حساب کوي، مثلا شمېرې ورکوي، دېته اوله شمېره، دېته دویمه شمېره، دېته درېمه، څلورمه، پنځمه، شپږمه، چې بیا کوم راووتم ته معلوم شي چې کومه یوه ده. صحیح ده. او بل د چارک د پیدا کولو لپاره کیو پی لپاره چې دا پیدا کوم چارک پیدا کیږي، پی ضرب ان تقسیم پر څلور جمع یو پر دوه، دی فورمول ده چې پی کوم چارک چې تاسو غواړئ، ان څو دانی دي، او په څلور خو ثابت ده. مثلا لومړی چارک غواړئ کیو یو لیکو، دلته یو ضرب څلور دانی دي، شپږ دانی دي، شپږ تقسیم پر څلور جمع یو پر دوه، چلته حساب کې درې دوه شپږ، دوه دوه څلور، مخرج مشترک دوه ونیسو، درې جمع یو مساوي کیږي څلور پر دوه، ځواب یې راوځي دوه. یعنې لومړی چارک چیرته ده؟ دویم کې ده. دغه لومړی چارک ده. صحیح ده. او دویم چا دریم چار کې رانه وخته، درې مساوي کیږي درې ضرب شپږ تقسیم دوه جمع یو پر دوه، هلته څلور راځي، درې دوه شپږ، درې دوه شپږ، دوه څلور ده، نه درې درې نه نه جمع یو پر دوه، لس پر څو کیږي؟ لس پر دوه، ځواب یې څو راځي؟ پنځه. یعنې دریم چار چې ده پنځه مکې ده، بس ځواب څو ده؟ دوه او پنځه. چې دلته اوس موږ ګورو چې ځواب یې سوم ده. ځواب د ګران زده کوونکو دریم ځواب ده چې دوه او پنځه. انتیګرال سوال ده، تعویض سوال ده، ویلي دي چې انتیګرال ده x ای په توان د 2x مربع dx، د دې تابع انتګرال لاسته راوړئ. موږ تعویض نیسو، دغه جې دغه تابع دلته چه کوو؟ تعویض زو 2x مربع نیسو، یو مشتق به واخلئ، 2 2 څلور x dx کیږي مساوي du، د خام څلور x او د خام څلور x ویشو، څلور x څلور x سره زی dx مساوي کیږي du پر څلور x. شي بیرته دلته وځه کې انتګرال د x ای په توان د u dx په جې du پر سلور x، x د x سره خلاص، سلور باندې وزي، یو پر سلور انتیګرال د ای په توان دی یو du، چلته یو پر سلور په خپله، انتیګرال ای په توان دی یو خپله ای په توان یو کیږي جمع سو سی، یو پر سلور په خپله ای په توان دی یو په جسو لیکو، یو دو دو x مربع جمع سو د جمع سی. زموږ ځواب په دغه شکل لاسته راځي.
سیدا بل تابع ګرام زده کوونکو ورکړې دا او په لاندې تابع کې چې اف ایکس مساوي کیږي ایکس ایکس مساوي کیږي ایکس مربع منفی یو په انټروال راکړې منفی یو نو تر مثبت یو پورې کوم لاندې خواص صدق یعنی یو د فای منفی یو وځکړې بیا مثبت یو بیا ویلې مقایسه کوي تاسو و تاسو ګرام زده کوونکو اول منفی یو وځکړې اف منفی یو راوځي منفی یو مربع منفی یو چې تاسو مثبت یو کې یو دی اوسلار جواب سره وته صفر او اف یو وځکو ان یو وځکو یو مربع منفی یو جواب سره وته صفر بل طرف دا ده چې اف منفی یو چې دا مساوي ده اف ته یو سره دا خبره سمه ده اصول ته وګورئ چې کومه جمله صحیح ده لومړی ویلې چې اف منفی یو لوی ده د اف دوونه یو نه دویم ویلې اف منفی یو مساوي ده اف یو نه چې دا ځواب ده دریم ویلې اف منفی یو کوچنی ده د اف یو نه او څلورم ویلې چې متمدی ده نو موږ چې وایو چې دلته دویم ځواب صحیح ده سلويختم سوال دا ګرامز د کوونکو موږ ته سلويختم سوال راکړه دا وې فرض کړئ چې موږ ډیټا مخکنی راکړه موږ مخکنی ډیټا دا چې اتیا پینزاتیا نوی سل یو سلوشن او یو سلوشن مخته ته موږ ته ویل شي لومړی چارک او دریم چارک کوم یو ده موږ مخکې دا حل کته سوال دل چې لومړی چارک کې دویم کې وو دلته او پینزا دریم چارک کې چو پینزم کې وو دلته سیدا نو دلته موږ کوو چې کیو یو سودا پی پینزا ته ورته وي کوو کیو دری سودا موږ ورته چې یو سلوشن چې دا غیدا دفع وخت دې چې مقصد عددونه مخته وخی مونته وخی مخکې کې سوال کرا غلی و چې موقعیت چیرته ده دا فی دا سوال راغله ده ګراز ځکون کو بل دو سوال راغلی یو سلويختم او دو سلويختم سر په سر راغلی او ډیټاګان راکړی دي د هم بستګي ذریب وخته ده مثلا لومړی ډیټا ایکس قیمتونه راکړی دوه قیمت راکړی دي هم دا سی بیا په دویم سوال کې مې ایکس وای قیمتونه راکړی او مونږ وخت دي چې دا هم بستګي ذریب پیدا کړه هم بستګي ذریب لپاره ګراز ځکون کو مکمل ویډیو لرم مکمل ویډیو در سره وګورئ د پیدا کول لپاره مسله سره پیدا کیږي فرمول کې څو سوال شې وی دی غوډ سره وګورئ او فرمول به زړه تولې کوم دا چې فورم تاسو سره شته فورم دا د بلخ ولایت دویم فورم سوال سره کال او فرمول دا چې موږ وایو چې ار داسې سره پیدا کیږي چې سمیشن ده مجموعه د ایکس واي پر ان ضرب ایکس او مې وبخې منفي ایکس بار واي بار تقسیم پر اس ایکس ضرب اس واي دا فرمول موږ زو او موږ د ډیټا د کم بستګي ذریب پیدا کوو چې اوګدلار لري مثلا اوګدا او مختزو اندازر به او تقسیم او ضرب او تقسیم په اخر کې ځواب راکړي دوه سوال سره په سر راغلي دي خرج تاسو کار وکړي او دا سوال تر سره زده کړئ چې کانکور کې درس سوال دا مختلط عددونه دي مختلط عددونه ویل چې زید یو مساوي ده د یو جمع آی سره آی ده او زید دوه چې ده موږ ترګل شوای ده چې دوه جمع آی او موږ نه وخت دي چې زید یو تقسیم شي په زید دوه باندې جواب سور کوم چې سیدا د دې زوره پیدا کو لومړی عدد مختلط عدد په دوه باندې تقسیم او سره هم کیږي حاصل را باز زید یو پر زید دوه مساوي کیږي سو آی او بخې یو جمع آی تقسیم پر دوه جمع آی سیدا ګران ځکه نو د تقسیم لپاره همیشه په یاد کې دوه دونه مختلف درکې تقسیم کړه د مخرج مزدوج به ضرب وي یعنی په صورت کې دوه منفي آی ضرب کوي او په مخرج کې دوه منفي آی ضرب کوي دا څه به ضرب وي سید مزدوج د مخالف علامه او تاسو سره ځم چې جواب سوره وزي یو په دوه کې دوه کېږي یو په دوه کې دوه یو په منفي یو آی کې منفي آی شو آی په دوه کې مثبت دوه آی شو او آی په آی کې منفي آی مربع شو تقسیم پر دلته دا دوه چې ضرب کوي څوک مطابقت د دوه مربع منفي آی مربع داس کېږي سید اوس مخته زو ګورو چې دوه په خپل آی مربع نه دا دوه کېږي مثبت آی او دلته موږ پیګو چې دا مربع کو آی مربع په یاد دي چې آی مربع فرمول په یاد دي آی مربع چې دا ګرام ځکون آی جذر منفی او ته وي جذر د منفی او کل مربع دوه دوه سره زی ځواب روزي منفی او نو دي ځواب منفی او دا منفی په منفی کې مثبت سو کې مثبت یو دلته موږ چې دوه مربع سلور دلته منفی او آی مربع منفی او کېږي منفی او د سره ضرب کې مثبت یو کېږي چې ځواب دوه جمع یو درې جمع آی تقسیم شي پر څو پر پینزو چې د جوړ د تقسیم او درې تقسیم پینزا درې پر پینزا کېږي جمع آی تقسیم پینزا یو پر پینزا آی کېږي چې دا غي ځواب د ګرام ځکونکو او ځواب هم کوم سیدا ځواب هم ده سلورم ځواب سم ده سیدا دا و د بلخ ولایت دویم فورم د سوال سوکان په پښتو ژبه لومړی برخه خلاص شوه یعنی ریاضیات خلاص شو هله د شی ټولز د کړوي ولا خیر په بل ویډیو کې به ان شاء الله طبي علوم ونیسو او تاسو کوشش وکړئ فورمول در سره کار کړئ کوم چې مشکل او غلطه ولګي نو نن درس اندوره بس د خورز ولري په مخه